هاي هاي خدايا باكا فهمتي لا توتي قول اوريان فكم ولا هو تل فهمله را لا بوخكو دي يا هي خنه تا غورا فهم داسي لړه دا چې نظرم پکې کار نه کوي خو سکهنو زده خورت ورزم د لوخینم خو یریګم ما سې چرته خپل می خوږی بس فهم سبا کوم یا خدایا پاکا فهم ګوتې مم کار نه کوي نو نوپ ابه سکه او څنګه چلېږي هي سکه فهم زما د لوخې د خور کینځم خو توتی ګول او ریان خو دې نه دی لیدې توتی ګول او ریان خو مې نه دی لیدې خو یخنی د دې یخنی کې د لوخې بروستو وینځي چې نور روخیږي یا بچي یخنی خو چې سو کوالي دی لرګې شي وی لرګې شي خبره دې سیدا خو بس سکه نو ټول لوخې راته پراته دي سقا پسقا او چې زه نینځم نو نور به سو کینځي سادر در کم سادر یخنی را نه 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 خوشاله که بس دا لټ شانتي لوخې دا وینځم توتی ګول او ریان مې نه دی لیدلې چې چرته دی بس وکړه چرته ولید کنه چرته زیو سو زراوانم بازار ته زمله کا سودا روړم یخنی دا خزه بس خدای دې مل شه بس کدو لیدل دی لارو کوسو کی نور او پس سی دا ها بیا زمه را واپس کوم سی دا ویغه بی بی نه پس ګردی حق نه یا الله توبه دا کوم یخنی دا او هو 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 سړی نه ګوتې پروځي ګوتې ريانا قومي ولا كده توتي قولا استاذ تاني تمنى وها ما مند مزك عليك انا ما وچنا گرم شما توتي قولا دا زان قم قل ما كان يدا مند سرا يا هل كوشن نو تيجي او كان يا را بس بیا مند نو ما خما سبتا وا چي دا سڑک لوندي دا کم خطرناک برک په واغشتو وای ریانا مې دا کور کنه لړ سمرا زیاته ده او را ورې ته سړک ټول نکړ دي او دې ما شمار ته ګوره چې شنوولې کوي هغه ته بوتلان ریانا راته شرا چې زړه منډه ریانا دا خو دا بیبي په شان خزه ده بیبی گلا لبی بی بچن سکن بیلا بیبی دا خا بیبی الا دا بیبی دا بیبی دا خورشا بیبی دا لکه خا ما شاء الله نظر دې کار کوي یا بچی مې بیبی مونږ دا سي تریو کنه نه انا دا څه تا خورا کړو کنه دا غم دا غشت دا چرته تلی وې وې مې بیبی زما ډیره زیاته یخنی کیږي نه یخنی دې کیږي کوم بلستان چې مې تا خورا کړو هغه دې مړه غشت ټوله لمډه کړه په فرخه نو بیبی و څه کړو دا ترانه خورو کوم دې کی بچی هغه دې کی ورسه مې دې خورلو دا په حساب کې يا مي بيبي هاك انت داسره ختمو اخو مي خويا دا او درشو جي داو سير بولا كده تمام ما هي كتاشو نو باز درجا اخوالو الله يرضو او بيبي بذكر يا بچي فما داخل چراغ لك انا زدي ولا كده لو خين زمرازي تلال شو سيدا مړ بيبي پس تلال شو کني اواز زمن کي اخني کیږي ها مو ته پوه چي داسه ګرځي دي اخني نه کیرا او اوس يې اخني دي کیږي مړ بيبي بس لاړ شو کنه خير دي کنه نه را مخ کي شرازه شبا خدا حد درځو دي دوري اخني کیږي بيبي ما دي دلته به وين ځ کنه ځا یا بچی به ما دی که ناله پول دا کسو ناله ورتشتاتی دی نو دا اوبنه دی که آو کنه دا کورونو بو اترازی آو آو خوال تا زورازا دی خدا خدا بی بی زا اترزم دو ریانا به ام داسه کار دی کنه چی دی بلستن نزه لاس نسم ریشتی کنه پا دی خپل سادر را دا پو دا پاک کنه را بیدا یا بچی را تیش یک کنه ها رازا رامن دا بی دا اغلما توتی ګولا بچی مې به په قلار چلو ته خیال کوا خیال کوا که تا ور پوره دی ازا زما غل تر اپ لري وته ما خیال کوا وې بیبی دلته خنور بیا نه زیات شوا یا بچی مې دا زه بیا نه دوبو خوا د کنه زکه یا بیبی خیال کوا ګور ور پوته نه زیخه او کنه بسم الله الرحمن الرحيم تاسو وسخه کینه پریرا وی بی بی او بصوله یخی دی او ګوره
يا بچي تابي گرمي بيو نو يا بچي گورا كور کي چكوي ديگه کي وينو اخو دينم جاتي يخي كنه دا خو لابيام ډير گرمي هذا بيبي ده شابه بسم الله الرحمن الرحيم بيبي ها بچي مري بي ده كنه گيري ما بدر دا گور بو بو درما قشتو بس بیا بدر نو خين زل به كور کي يا بچي بو بو پكي جما کولي سم الله ده وسا کي كنه نو کولي زانه به يو هشت درام والو او زانه پكي لگي لگي بو کولي گرمو آو آو کنا ریانا څنګه ته دی خنشته ګرمی ده بس غره کینه نه غلطه ها آو کنا راکا بچی ام بی بی دا د دې وبور جوړې پاسې دا وګوره بڑاست جی جی آو کنا بچی ام بی بی شابه دا وخت دی مړی ورګه زوکنه یا بچی یخنی مو شو نه نو کوته هکینه نه او سه یخنی لو شو مره بیبی نو کور کم تنگی کم کنه وای سکه نو په خوش ګرځیدو دی یخنی نه کیږي او بس چې داسې دی لګ را روان کما نو بس وی یخنی مو شو زما چې دونیو انا بیبی ده خیره لو هو انزل شو اوا ریال دونیو انا لاس مې خو شاب مانا یار هو بس پټه یا هوار باندې لګي بس ته جوړ مړې ها مړې بیبی یخنی می کیږي کرن نو هزار زې چې زو کوته شاب بس کټ کې دن نش کنه کدا یوی به جی پورې کټ نه را بار شنو پرې سر به میواله حق یان را دی خوش مړا پوزه مې بیا راو پیدا انا زر کوي را دی یخنی د ګوت را نه پوزه یار هو انا بیبی یا بچی راسته بیبی اور لگی دل دی بازار گرمو با دی خو دی یاره دلتا زمان دا کار نکی دی سره تو ډیر کړه را لا دا تا ګوت زم گرمو با زم دا لوخي و کور کی کیرم انا دا تاسو بل کړی دا اور الا دا صابون نه ک بچی کال کوا دا اور سوځه حق نه کم بلستون اور سوځه لا بی غم شه بیبی نه سوځو مده لاړی آ بس لاړم بچی زرا لوخی مګ د مغزې جارو کومریان بچی ساده رو نسوځه ها نسوځو ما خزه بیا زر کور تر راځه خزه خزه بیبی درځوزا ریانا ام بیبی خلاړه کنه آ بس لاړم کما شو ګورا تو ته ګور شنولې لګو نا مړ شنولې سره لګو خواشا بیا خپل ته ګورا ما زرا خزه جیب لګا تو هه کما جیب لګا پاترم شنولې پری دا مړ شنولې کی دا په شنولې سګو رازا بس لڑا کما شو کو تلو زو رازا یو خبره تا کوما څه خبره رازا کنه ریانا ماشاءالله بس لڑا ختم شو ها وګوره کنه کل مزیدار نور رو ختم او کنه تو ته ګولا امه ریانا دا څه کار وګوره اولو ماشاءالله د بیبی چرګ ته ګوره خبره تا کوما ام یو چل لګو دا شکار وګو کنه چې موسم ډیر زیات یخ دی او یم چې د بیبی په دې چرګ باندې ور شو او ځان لرونی وو او اوچا سکو ځان له اوچا ها کنه تو ته ګولا دې ته بس او بس راځه خیر ورځه بخا غلی غلی خا اورې دا هر کو هر کو انا انا لا لا خو انا لا غلی مړه چرګ ته نو پیږي شو سا امن من شابه غنوت روانه ده غنوت روانه ده انا شابه مړ ریانا په دې میچر کوم دي غنوت او پسې سم ګولا اغه چر ولي ولي ورکيو خدا چر کړې ده مړ چر کې ته مړ شوې کور نه چر کې ته هغه سم نه تاسو منډه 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 زو په غلو ورنه وته ما سی بر را چرته مړ وی څه چل دی کو بوتل پتنې چې په کم سره نه غیب شو چرګا دا څه کار کو کنه په هغه سره ولا ته شابه زه په دې سره ورځم نه تو ته ولا هغه دې نه وی چې چرګم دی نه وی چرګم دی نه وی چرګ په دې خپل چرګ ورو نه تورا شابه دا بیبی نه ورو نه وشي پتنې کې زه تا کولم دې زیاته کی وړي انا ريانا روزو ريانا اه سلام
اوه ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم يتكون عزمتان كيلك انا ها داغو ترغو تيدي او تو تقول اوريان پخ کرده آما ویم داغو برانه داس نخوره ریانا کدی خواهی کنا زیما چیز مره نبولا اول شورو کو بس بسم الله كو بخا او لا انا تاسو يا هوكلا يا خا يا ما داخل غوتي كم ديكي هو بس بده بده مخوام غوري بوله باك كخيرنا ما داسه هوك دي خوشا جاني مي بوجا هوكلا مالا يا خا دا چرغا منزال نه پخکلا او چاله نور کو مو دي بخرو بهم شتا منم کنا بهم چې ال وخت دا شي شلکل تل غوتي خلی کنا او زوړه په ار وخت په موقع باندې لاجما بهم لا کچو خلم دا اغه راز بده سویل نو پدې بوټو پدې الټا سایډ والے غوري ها ومه تا ته خو ما خپته لګي کړه چوشي زله هر کا په لژا نه لاکي په زور ته خپلم بیا نو بیا مې را سنگالي ته واده کړه او څه دی نه انا انا مګو دا دې ریانا دا سنگا شا بیا ستاره بغار نه ریانا مې امسا میں مستری زبا پسر قسم ہی چیزا میں سنگ بار انزی چل کوٹ سلامت کا انا اوتر میں داس پرانا انا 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 بیٹ لا نو کون چولا ابا انا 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 چل کوٹ بس لاڑو چر تمرا نسی پپ بوز دی واما ډیر سره خور دی دل چې ریسټ एकदम اواز به منډ وامه او ما به شوی که تاسو یې غنیم پکې ونه لیدو ای انا دی ما شوم دغه تاسو کې خاودن به چرته به رانه وړي انا انا صبر وکړه الو دا خو چرګوټی دی د ظالم زوی دی جمع دی جړې کې خومنګ ځان له باتنګن نه شروع وړي او دوی چرګان خوري پیو باسا اوت لګا ماشما اوت لګا دا را توې چرګوټی دی چکو چرګوټی دی نه خبر پم شینګر یې خبر دا اوسه چې تاله لاسو کې دل کو پریدا پریدا کوري چرګوټی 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 دی دغه ما به به د چرګ را پټه کړم ما له ملا کا ما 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 له ملا کا ما په خبره خوای وای ما له ملا کا لا کړو کنه ولی ها اوم دقه شاو به ګو دا خیر زه موریا له چل راځي ته مونږ پس نه راځي ها شو زمه ابا ابا له بیا د ما چل ګټه خوړلو اوم دقه شاو به نه خلم ها ما پس باندې مونږ پس باندې راځي راځم ځان نه بل نه کو راځه زه زم هغه یو خو مې نه اسم غیب کو با څنګه باندې جی زم چې تا چرګوټه پټ نکو خود له کوال جمول پچ ها دا زه خوش دي دلته سوک نشتا او دا چرګوټه مړه ته وختي لاس ستړ شو په پر یادونو چې زر مې اوخره ګرم ګرم او دا یخنی دا ولا دا چې اوخره مې لبه موچ کشم هم دلته وتا کینم چې سوک مینې نه ولا که سوق می موین دل داسم سوق نشتا او صدا دی او نو ولی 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 او ولی تا ولا کا ولی ورګه تو دور وا دور وری انا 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 ما کا صبر وکړه ولی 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 انا ما کا ولی ولی ما کا کنه مړه ولی ما کا نه بیا واز هر کوم فرزادر کوم فرزا پر تا کوم یو پتور هو تی وو پتور دغه صبر وکړه داخل کا بسم الله بوي
تاسو سو کلمې ته پریده لکه خماران راغله همداسې کار دی کنه مونږ غوتی پس ډیر زیات ستړي شو کنه او تاسو دومره پاساله را سره خوره جمی دی مونږ وی چې دا کم دی نه به برابر وو همداسې کار دی کنه بسم الله الرحمن الرحيم دا څه کار وکنه چې پتون یو دی او من کسان غړو مېم دا به څه کار وکم دا چرګ مې بي بي ده کنه غي غريبي ځان له په لس لس روپې باندې پیسې جمع کړې وي او ځان له هغه شي کنه دا به هغه لکه دا پتون نو دا په غلا تر نیولې دا چرګا نو ولې خود ولې په وي الله توبه توبه خورا توبه ذکر پکې نصیبم نشتا دا چې څوک په غلا باندې یو شي زاپټ کې کرا هغه کې نصیب نه بابا زه توبه خورم ما ولې ما ګوزار لاس تین زلې دي اه لاس په پټ دي ما دا په ټول مده کې دوه بيبي لخه دا ولا کې را غزر کا وشابه کول نیم چنګيږي ما دا ورګه ورګه وي ما دا دلته د مکه صبر وکم لاس ما شو کنه کنه نو کنه بنا کې کله کې دل له بلا واشته دا سټواله کنه چې سټو کې ها زما دا نه سټو شته دا دغه نو چې سټ دې سره وشي کنه سټ به لو کې سره بسری 66 دی دا ته والا او دې غوره کزه درالم صبر وکړه کنه نه را کنه ورګه کنه یو ځای اخرو ولله ته دې ګوره لا کنه ګټ پامې نو ګټ دې کنه جلګو دا واه واه وای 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 کوړه یو دما سم وای څور کرا بسم الله الرحمن الرحیم میرے دوست خوان ورکو خادی بوس پر ایرانو نو گرزا چرغان به پردی رانی وی نا توبه زغلا گانی نو کوم کدا من دا کور نه پټو تو دی ګور زبتا پس دی ولی ولی زه چر پټونه زما خپل د بیبي چر چر کړه ها راګه شاباله مې صبر وکړه صبر وکړه الله دا زیا پکړي رکولي ها ها دا د لکه لم دی کنه دا خو ته بل چرګا دا چرګ کو نه مال را خو شه ولې تاره درکړه زما خو خي ها ها نو بس ځل مال را کو دا مال را کا یار ما تاسو سي قصې کوي کنه بل بس نیمه به کوزا قضا شابه اورګه ها دګه ټول دازې خوږي خان چرګلم دلم اوه هغه شي زه په خپل خو یو چمله مال راکه غل ولکا را را زه چمړم خمر بس نه بس نه کوم خوښه تو ته ګله مال پکې ما تاسو نه لالم ده وته زه رو زازا الو ګیرکا لو بغل دا چاته تللی دا نار دی نار دا زمينه بلې ونه کولای دي ورو کنه وګي هم دې دا سړی ته کار مې کوي تاسو ولې پېژا نه راځي ولې تاسو خوان کړه ها گیدل دی گیدل چرغان خوري مرګه صبر وکړه در کوم نار ها چجرا کړه وا ها د سینا غشتره مګه وې ولا د بیبي دا پټکا یا نه ته دونی او زه به تزاله دا په لار خوشاله بیبي له اوسه والو والو انا کینه نظر کوم دا شابه شابه دا ما ته په نار دی دوی دا بیا خوري زه پنګ دغه ماچکی دا وله ماچکی نه خورا خورا ماچکی دی پکې خورا کنه مسو ما جګی دې ته خوري والله جمیلې له ګرم شو مړه مې باندې له ته خوراک نه کیږي وای نه ظالم زه دا کوم 2 منور راولم خوري
بیا خو میړه کیږي لګ لګ یا دوتی ګولا هم دې داسې جوشې وای کنه زو پکې پخې ته شم موړې ما ولی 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 داسې دا چرګوټې دې کنه تر کومه ها جیب ته دی واچو اے نه دې چرې داسې جی ته ملاس ورکته کو حزلا مې چې لاس مې ګرم شي لګو دا دې بیا کور کې خوري ها نه یخنی دې لاس ګرم مو مد الله رو دا والا مله نو داسې لګ لګ لا کې اوس پنه بس خبرې مې کوي خوراکې ها ما پرې داس پخپل مو دا شي هغه تو دې ګول خو دې سم کب جوړ شوې ها خلیان پس اول جمع شم پتونه بیشو من با پای بایی مخو اما من این دونه مخو که دینی ولی دا دا دی آقی سارا نگشی ایجی پریزی بی بی امو خوری ها را تو سارا نارو نارو کم فازی ای نه خدا خاطر که لگ ما دا پریده سا ما چرگم بکنا هزی تا دا پریده ولی ما دا تا بچرا پتاوی والله چی بی بی تا دا لالوی موردم نا پتاوی ولی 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 دی منګه کوری پکې ټوله نه زیاتو خور دی دا نه دی غټه چرګمواله نه ویا غالي غالي مجاله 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 پوزه پاکه کا پاک پره را پاکه کا لاس می شقا دی وای نه زبا صح واشه ا بیا سوسو تاس پینځه سوسو پته نه لګي وره وا وډه وا دی وو ته پری دا مګه و مړه وی دا چا جره دا زمانی خو خو بس زمور شوم دا چا خوري وی زمور شوم ما خو ما نبی دا دا زمانی خو خا اے نبی دا تاسو سره څه غپ لګاو اوس به پدې مخ وام پر خود راته نه خاو دو اے چل ګټه مخ والو اچو سوال بی بی ته شیطانی وکلا جا نه نه مړه نه ورزو خیره سره کړ ظالما دا نه چرګې را باندې خوړو راو کنه ګوري هو ته نه وای خا بشی دا شتا دی لګی له مېل باندې دا کار کنه اروز نه او چرته اپ تک به ورس په خوزا خاجه بس من نه اروزا زه زه بس دای لګ لګ ما کو زه بس خاجه جلاله مېل باندې ها لګ لګ زه بس کنه بل چې زما دا یاد کنه نارو بیا به تو نه وې ما اوس کو ته زما دې بیل بس جواب ورکوم دا مانزه ټیم چې بیا مونږه مو کما زه د خیره کارو شو اغه نار را لاله لخوا ورګه ځان لمه د جیب ته یو سیټ تکړو وا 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 صبر کولی امره مخ بسم الله الرحمن الرحیم قلت مخولی له مرچکی راغلی دل خوندې کنا بیبی چرګ خلاص کو ای بیبی انا دې ورته دا خاصه غنو کې وراړې ما نماسو یا الله سلام لك شکر دې خدای پاک ها الله چې ګوټی را باندې خډی روخ کبان پنګ ګډان پنګ قسمت کی میرا لراک آمین زما چې منځو کما او بیبی ته خو بیا وې ما او کنه دا خو ګناه چې پخلا باندې سره خوري
بيبي هو مسمبر امرك ده ولا بيبي ده عنده شركه بدير شو بيبي بعد ما عندنا خرسونة وصل بصلويغ ما عندي عندنا شو كورتا زمو بابوس كما اوه خدای پاک چا چرگا سشوا بهم کوڑ نه کی مو کتا بھر پچت مو کتا پته من نه دی هم تھور گسڑی نشتا اخوا بو گورما الکا تور چرگا خوری نه دلی دی نه تو سو گورا کور کی پکوڑ نه کی مو کتا بھر پچت میں مو کتا پته نه لگی خدای خبر چا چرگا سشوا پتیم نلگی پک مالا غیب شوی دا سچی توتی گل و ریان کور تراشی نو اگوی بار پسی بیاو گردی وردم چی اگر روٹه پا حی کما یا رخو بس سبا کینو چی چر گئی دا کورو گوستا بس پتی نلگی زرا خیر روٹه خو پا حی شوی دا او باو تکی دا وارو پیادر چردام کن بیبی یو بچی چرت تلوی بیبی دارا تو چکل لکو دارا مرگل لکو بیبی لچی دارا پتنی آسا راشه کتاو دیگه غیب شوه غیب شوه او چی راغ نمزان سی پتون رالو داو لکم مرگری ور کرو بچی میبی پتن لگی چی کم مرگری ور کرو یه بچی پیم نن سبا وقتی ہو چی سو کبان پا حکی چرک پوخ کی نزان پسی ور بود کی او دالی سنگا مرگو چی روغ پوخ دا چرک پتون ور کرده زباس خیو کرو بس اللال خوشانه کی تا خو پولی ندی میبی پولی نا او دی خوالو ها ماشاءاللہ سونا کولے پاک کر دے اوچے جوڑ سور کرو ہاں یہ بچی دا سالو کھڑا او ہر سے او ساپی روڑا شا بچی دا روٹے پاکی کیرو او چی بیا روٹے زانتا بچی ولا بی بی خوب پوتون لگیا دا وی په جان باندې غرزه کوم زه او کنه بیبی سلام علیکم وعلیکم سلام راغلی بچی او بیبی راغلم یا بچی اندا پتون کوم زه کیو ډیر خوګ دی بیبی دا دا ریا نه نو کنه ما ورک ولا ها او تا ول ورکو بچی لا کوم مرګری دار کو بیبی بی دا زما دا زما مرګری دی کنه سم خدی دا پتون راکو خدی بیبی او بچی پم ډیر زیات رس کول دی بیبی پات رس کول باندې چې پور نه چل غلا ها کور نه چل غلا بیبی بیبی دا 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 کوئی کور نه چل غا ګرځي دا نه راځي بلی دا تعال خبر سي دا خو زما تور چل غ نشتا بیبی کپ نه غیر کې څه خبر کپ نه غیر کې من ګانا نه کوي څه غوتنی خبر نه یان ته پوزو کا یا بچی راځه سره ته په خپل ځان کې زما کورنۍ چرګ تورا بی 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 جا جالم خو نه بی بی یا نه ته پوسو کا یا بچی سب خبرو کا ته سره دا ته سره سب خبرو کا دا کوم دی ودا په تونن کوم دی بی بی ته ته پوسو دا کوم دی کو دا څه خبره کوي کوم دی کو دا بی بی اغه چرګال ته کړ دې دا کنه د مور یې نه واغښ دا او ځان لم الا لا کړستا تو چرګا او زما چرګا انا من چرته برانه زه تاسو دوانو صاحب نن داس لوبا کوم کنه چې با دي ګل به یاد ساته اے بی بی بس بیا به نه کوم کلا بس تو نه نه تاسو ګل په پنځو سپریوي چې موږ بغلاګان نه کو نن بر سزو داس ما مې لکم یاد بساته اے بی بی مکاو کنا سنگا مکاو لاغانی بکاو مکاو انا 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 بی بی انا انا بی بی
زمانه کوس کا گلوگی را رستل کا دا بچی دا والم د دې غلا نه پالا بس ته او نور سران دا چې ډېر روز وا په دې زبانه نه هر تیروي ها ها